بسم الله الرحمن الرحيم. فحال من يك بيكو كم يوشي باتسو وجي هاغات شو براوسين بريج رين نو رازو وبايج براوسين بريج ساكا كيو دو برا خلاصكم غوري دا براوسين بريج را خلاصو هو دي دا پار بايتا سوش انستال كي تا كچي ريساس بكا مجي كي ادوب بريج نو انستال نو دا اكارنا كي تاس بايت بري Adobe Bridge install ke har version put sham chhi bhi se version bhi se sex version no bridge bahum agar sur tapi tak no kachi de install nahi no karne ke tas bhai dai install ki bhai dai kar ke tas sing kar ke da akso da para bhi yani akso no pro detail sar catalysis tas college spark so ke han da agar pura mukammal malumat ho gayi chhi sumra size dari sumra resolution dari ya andar mukhtalif shan da paro sar azun sam wadol that the bridge safari class from siri awal dwara dil talaru the workspace sha namane dashkam and that even the workspace thi sayni dil ta college da ga mukhtalif workspace no the wado andaranga favorites ni anaksan chmojal tar search ho aw da khona to la free ui ta istemal mir chi ta nor mukhtalif option no chance eso aw muskar de de ser ziat si son de de ser no chance de muskar de si azu valor de lo favorite si su de ta kali su chi action ra in search ko bakam folder ki de tara si folder to vida ki ba ki check si ha auto ta sara in search ki ja ba gar ma chi bakam folder ki de de space de mera khas ko da seri kori da action me rao fan karo دغه غیر مختلف فلټر کلکشن نن تاسو راوړل سي نه پر خپل فرشکسن وګورئ چې نو سره ځکه ته کلکشن ورته جوړ کړئ په دې سره زموږ کار نه دی او دا غس خورس فولډر دی ګورو موږ ته نه مې چې دا اکشن موږ کم ځای سره خلاص کړئ کله ته موږ غواړی چې ځکه یوازې نو مال مې ته غواړی چې سکسي دی سټاف کمپیوټر کمپیوټر سټاف ولې شته ولې پر سیس کتل ته مال مې خو موږ نه دا کم فولډر وګورئ یا هم دا غواړی د سپیسي پم دا ډی ډرایو یا ورسم دا فولډر ځینې نو کچېری فولډر ته راځو ولته موږ ټول مکمل معلومات شو کوي په دې فولډر کې کم ډرایو راخص کړی دی ګوري ال ان یوزر دی یا ورسره دارنګ د سپیسي دی بیا ورسره جی ډرایو هم دارنګ دا فولډر دی چې دا فولډر کار دی موږ څه وکړو ایکسپاند هر فولډر ته کوي چې لرس هم لارج دی ورته ځینې او دا غوښته خورسه بیک بٹن دی چې شاته ځو مخ کې کمپیوټر کې واغته ځو یا به ته مخ ته فارورډ به ته بل پټ یا هم ریسنتلی تم دې لارې سم کولای شي چې کوم شان اوس تاسو راځو په دې راغور دي ځکه خاص کې سپیسي او سټاف پر خاص کې یا کولای شي ډاکومېنټ هم لارې سم تاسو یا فیکچر ته لارې سم یا هم به ته هغه دې ډرایو شپ اوس کې چیرې ځواس په غوړه غبل فولډر ورکس اوس نو مخ کې راخلاص کړیو نو دا غته لپاره به چیرې راسو دې تراسو نا دې د دې په څنګه کې وګورئ ریسنتلی هغه چې موږ خلاص کړیو نو دا دې سیکشن سټاف نو هغه به ته راسي او د ریټرن ټو اډاپټ پټ شاپ دیم بیت پټ شاپ دی او ام دارنګ اګیټ فوټوز فرام کیمرا دا که چې تاسو وینئ تاسو کولی شئ د کیمرا واسطه کې د کیمرې څخه یو اکس د اکسون لاین داخله وایي کیمرا دې ته وایي فولډر ته جوړوي سیني اوپن ان بریج یا کنورت جی جی یا د دې ټوشن فایل سیو کافی زو حسن جوړ شوی کوي کینسل او دارنګ دلته راځو بل شي دی ریویو موډ دی چې دا پر وینئ تاسو کولی شئ اکسون په دې ډول تاسو ته راخلاصيږي مه بیا تاسو کولی شئ د ایرو کیس په واسطه سره څه وکړئ یو او بل خواته حرکت او تاوار کې تاسو ته تاسو کولی شئ مختلف اکسونه وګورئ یا هم نه مې خوښ یو دنه اکس پرېږدې سین د ایرو کیس په واسطه سره او که دا داون ایرو کیس روم هغه اکس نه وي خوښ هغه وېستې سم دا د مینه دی خوښ هغه وېستې سم دا رنگ دی دی او دی ځینې چې کوم اکس مې خوښ هغه به ایست سم زه غواړم اوس په ځای یې ایست کوم چې تا وره اکسونه معلوم شي غواړم اوس فقط څلور دنیا اکسونه پات څلور غواړم اوس پنځه دانی دي چې دا یو دانه کم سي ګورې څلور دنیا په دې ډول ته معلوم یې ځا بلم نو وړ پسې ایست کې اوس په ځای درې دانی پات څلور دی هم نو وړ اوس په دې دوه پات څلور دی اخر وای وځي دا یو دانه پات څلور ځینې او یا هم راځي د سلورو د سلوربل زوم بٹن دی میګنیفایر کله چې پر د کلیک وکړئ تاسو وګورئ ته زوم بٹن پالي کیږي نه راځي چې وړي را زوم کی
چې د د اصلي زوم نقطه کوم ځای دغه د زوم نقطه ده د چې پر هر ځای برابر وي دی به هغه ځای ته زوم کوي ځینې چې ډېر بزر پورې کار کوي دا د کلیک پرو کې چیرته شي یا هم کریت کلکشن دی څه به کوي دا په یو خپل نامه په یو کلکشن فولډر کې اچوي دا ریویو چې یا دلته هم تاسو ایرو کیز ډاون اف د لیل ته بیته کلوز دی دا و چې شي اوفن کیمرا را دی څه دی چې فوټوشاپ کیمرا را شاید تاسو ویلی کیمرا فلټر مینیو کې هغه ته تاسو هغه کې دا یو عکس انتخاب کړئ څه به وکړي هغه کې به درته راخلاص کړي یا هم څه به وکړي روټیټ دی دا یو عکس دی څه به وکړي سر روټیټ وي چې دا یو نه روټیټ دی دا د سیسو روټیټ کې اوس یا بیرته پر دې خوا باندې یا دلته هم ګوري تاسو پریویو موډ لري دلته هم کولی شئ زوم څخه استفاده وکړئ هر ځای چې وغواړي هغه زوم کولی شئ دلته هر څه وړ د کلیک ورو کې چی څه نشي ا یل تا ګوري نور مکمل معلومات پته ځای کې نو نو سوشل ګوري دلته ویني مکمل معلومات نو سوشل په ټول سوال کې د ریزولوشن دی یو اشار سره سره شته بي د زده د رنګ سلفي ځل کې او ار جي بي سايز دي سي د فایل نیم دا نو دا فرمټ په تاریخ د رنګ د ریزولوشن پکسل هر څه چې وي هغه ټول معلومات تاسو ته خلاصه ډول درکوي سي یا دلته نو شنه چې دا غوسر اوس مشکان دی صحیح او همدارنګ بلرو ورک سپیس دی صحیح دا از ان شاء الله مهم شان تاسو ته وځ کر کې چې تر سره سره وګورې فلم سټریپ په دې ډول تاسو ښکار کې هر اکس یو وړي هغه ته فلای سي یا میرے تا دا په دې ډول سره نور معلومات سره تاسو ښکار کې کی ورډز په دې ډول سره به وسی دي او معلومات سایز هر څه تاسو ښکار کې خو بیرته براسو از ان شاء الله صحیح دی او بس یو بدل ته لاندې یو بل شی هم لرو په دې ځای کې صحیح دی یا هم دلته زه باندې یو څه داسې ورته کوم چې تاسو ته شمه معلوم شي ګوري دلته اول لرو تمبینیل دی چې د سبا کوي پر سونو نظر سره یو عکس وړي هغه ترته رانیج دی کوي بیت نسکي اوس به واځي یو یو عکس تاسو ته معلوم شي چیرې دا داسې کې څو نه غواړي ډېر غواړي لري کوي چې نشي کوي چې څنګه او دا غس خو سره لارج تمنل سایز کولی شي دلته هم په ټاول اکشن کولی شي یا هم به ته دلته داسې یا په سی ویو کنټینټ از تمنل په دې ډول سره په اپ داس په ګرایډ ګرایډ وکي او اړتیا څو نه ني کوي په ساده ډول سره چیرې دې دې څه کې نه بیرته په ګرایډ تاسو ښکار ځوینه دا هر خانه کې یو ګرایډ دی سي نه یا به ته داسې کې نشته یو کنټینټ اس ډیټیل دی د توجیات سره وړي ډیټ دی سایز دی د رنګ لوکیشن دی ار سره تاسو په توجیات سره معلومې یا په هغه سره نه وړي راځي یو کنټینټ اس لیست په ډول یو وړي سینې اس یو لیست به تاسو ته واځي تاریخ راځي یا هم نور معلومات پکښ کې مختلف شان پکښ تا نو یا دلته سرچ بٹن لري کولی شئ چې یو نوم سرچ او اکس مو پکار شو هغه سرچ کې ځوابیت دی ریسرچ کو کوم عکس پسې ګرځي هغه ته سرچ کولی شي صحیح هغه یو په نامه سره یو ټاور کې چې د اے په نامه کې چیرې کوم عکس نیو هغه ټول راتراوې فکر کوم اے نشته صحیح دا ریسټ نو دا د اډب بریج کار دی سړي بیا کولی شي د لارس خو بیا عکس اوفن کې په فوټوشاپ کې یا سړي ګورس وګورئ تاسو فوټوشاپ کې هغه عکس راوپل شي یا نور شان هم لري اوپن ان کیمرا را دی یا اوپن ویت اډا پټ شام هم دا رنګ ریویل ان بریج دی ریویل ان ایکسپلورر دی خپل هغه فولډر راته خلاص کچ په کمپیوټر کې دی هغه فولډر به تاسو خلاص نو مختلف کار تاسو پکې کولای شي رینیم یو اکس رینیم وی او پلیس موو کاپی کوي است دی کوم ځای ته کټوي است دی صحیح دی نو دا و دا اډا بریج کا بیا تاسو هر څه ورسره کولی شئ دلته لرو کلوز اینڈ ګو ټو بریج بیرته به دی کلوز کړئ بیرته بریج ته راشئ صحیح نو دومره